اوس زمونږ ډېر خوږ ملګری په دې دوو شعرونو راغواړم چې یو لاس کې تسبیح بلکې رباب ساتو، یو لاس کې تسبیح بلکې رباب ساتو، مینس کې د جماعت اجرې آداب ساتو، او تنده ماتو د خپل فطرت په جام، تنده ماتو د خپل فطرت په جام، چرته کې زمزم چرته شراب ساتو. را سجید اداس سے تخواست کوم چې راشي استاد سره هم کلام شي. هر څه مننه د خپل ملکانو د مرګرو ډېره زیاته مننه کوو، شکریه ادا کوو چې داسې خپل پروګرام را جوړ کړو او د اواز ملکانو مرګرو له پکې دعوت ورکړو. د غزل نه مخکې یو څو شعرونه وایم. ژوند په ولقه کې زه د داسې استعمار کومه، ژوند په ولقه کې زه د داسې استعمار کومه، زیان راته رسي که سوچونه د بېفار کومه، او ستا د وعدو د غر په سر د ارمانونو غیږ کې، د غر په سر د ارمانونو غیږ کې زه به تر مرګه دلته تا ته انتظار کومه. دا ډېر زوړ غزل دی چې قدمونه مې په لور کله د دار اخیستا، چې قدمونه مې په لور کله د دار اخیستا، هر سلګۍ کې به نامه مې د خپل یار اخیستا، او هر څه بلها پکې پراته وو مول یې هم ښه وخو، هر څه بلها پکې پراته وو مول یې هم ښه وخو، غربت نیولی وم چې ما څه په بازار اخیستا، او جبر د وخت په هغه لوري باندې نه پرېښودم، جبر د وخت په هغه لوري باندې نه پرېښودم، که مې ستا مینې له رنګونه د خمار اخیستا، او د اسمان ستوري ورته هم په تماشو ولاړ، د اسمان ستوري ورته هم په تماشو ولاړ، چې مین زړونو سوګندونه د اقرار اخیستا، او د هغه خلکو واجبه منطق ته شومه حیران، د هغه خلکو واجبه منطق ته شومه حیران، زما د قام نامه یې سپکه په بار بار اخیستا، او د ژوند هغه لمحې مې اوس هم نه هېرېږي اشنا، د ژوند هغه لمحې مې اوس هم نه هېرېږي اشنا، چې به د درد مزه مې ستا د انتظار اخیستا، او وداسه هر سړي تندی که وګونج کړی درته، وداسه هر سړي تندی که وګونج کړی درته، تا په رهبر پسې ګامونه به په لار اخیستا. ډېره زیاته مننه.